دز غم زین ناتوا زڑکای لامی دی پتا مات درمان زڑکای نور می شل از غم زین ناتوا زڑکای لامی دی پتا مات درمان زڑکای لگ راوڑا ٹکور زخمون ما راوڑا لگ راوڑا ٹکور زخمون ما راوڑا وگرن آخر دد انسان دغرغ تلویزیون د نهیل زرون خبرونه ډیر خوګو قدر منو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خوښ او خوشاله يم چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوایم اله من يم چې تر دې دمه به تاسو روغ او د صحت کلمه مو پته نوي او هم دغه شان ورونو تاسو وینئ چې دغه خبرونه په اونۍ کې یو ځل د تاسو په خدمت کې خبرېږي په دې کې د تاسو مرستې کومکونه چې زموږ سره د دې خپرونې په جوړېدا کې وایي موږ هم همداسې د تاسو کومات مرسته کټ مټ همدغې خلکو ته په خپل وخت باندې رسوو نن ورځې هم د خوست ښار اړوند پنځه کلي کې کورنۍ ته روغلی یو په دې کور کې غریبان امسیګون دي او دا نوي د ورګون نه روغلي دي یعنې اصل د ورګون دي دلته دیره شوي دي دلته ژوند تېروي دي مسافرۍ د ژمي شپې ورځې هم دي وړه ماشومان دي جمعې ممې راختې نه و دې دپاره هم جمعې هم روړلې دې دپاره هم د بال لباس هم روړلو دې دپاره هم د پټولو هم یوشای روړلو نو هغه مشکلات هغه تکالیف چې په دوی باندې تېر شوي دي یا تېرېږي هغه به زموږ تاسې مور هغه به تاسو ته په خپله وایي ککای څومره وخت کېږي چې تاسو روغلی یې تقریبا څومره وخت به کېږي کوم ځای نه روغلی یې ورګون نه ویله روغلی یې ورګون نه جان دا زمنا چا ای چا دا جنگ جان دا پیندا کړي بونو کو ما جام دا سره شا او خو یاد نه روغلو لو چې په کور کې مو عوام لاګي دل په کور کې مو تو په لاګي دل ا ساډي مو نه زمانہ په ګډا غوشي یو پتر بار باندې یو پیسې نو ست سره غون پروتا یو پلان دې بچی شي ان دا پور کې یاد پر کوي نو شو په کور کې مو وبانه ستا وستا شي دی لوري دي اغلا را جماعت نه یو شا ککای دا جنگ چې وو تاسو کورنۍ خو بسګ لګې دلې نه وی کی څه بمړه نه وی نو دا څه دي چې په مخ کې داسې تشمې وا کار بلا کی دلې او خدای پاک باج کړو لمړه نه شو رو شا ولته مې خپل ځای نه و کړنه مې خپل وو کور مو داسې قربا چې ماش میرا ایوا کو تا دای پوس وای وا کی ځنه ومځکه منشته ده هیڅ کوم ځکه مو دوال گاډي له خړې باندې جو اني اوسې به گاګا یز منشته خو زه به دا ته اوسې یو جون وو چې څه په خبرو کنه په خبرو شا ورګن نه د خسته روغلای او خوس پته روغلو ها دغه خوس کې چې تاسو وسګه د کور کې کریاد نه وفلی کریاد نه بخلی زمانه خو په داسه تکلیف دي پرې کوین دا ته کوم دوه خبر چې دوبره در من ډیر شي چې ستې تر دا او ما خرتا بیرول وی دا دې تا کوي چې کریارو په سای کریارو په سای شایره می سره دی بنا سمره کریار ور کوي کې کوي درې زرا وو پنځه سا پکټیا گئی جو خدا مو چې زورې کورای وتا پکړه کې سره شتانا ککای سمره فامیل مو سمره ده ها فامیل مسمره ده داخل خانه مسمره ده خپل خپل د به کاټي دي دراته ها ټول ته داد مسمره ده شال ډیر پنځل اصل مسمره ده خپل خپل نه خو لاس په تم نه راځي دبر میجو دا وړه مشمون د سره دي دغه وړه مشمون جمعې مو مت شتا مې یخ دای ما نشته ده منه زمان مې نشتا نشته ما ده ان دا ته مونر پوتې دي نو جوړ ګل مې دو تر بوزوي مې مسی دي دغه مل مسی دي او نو جوړ مې دو زایم ان دا دې کاری دا کا تا دو یتي مونر پوتې دي دا بچای دې مرشه وو که سره بچای نه مرشه چردا وګورو وګورو فون ته خپل مارګ مرشه خپل مارګ مرشه ګور دې چنو سره یې سختای نه دا سی یو به چې صدا نه کی سال نو مو جو مې لارو نو خاص خاروک لارو او ته دا جنگونه کسا
تو دا بعد ابریس کسا شا این اخلام دا کشینی سی دا غیدائی نشما فریشان زڑکی لامی دای پتما دا درمان زڑکی نور میشو لز غمزی نینا تو آن زڑکی لامی دای پتما خاص خلای منش تا مدا خدای وای زمانه چې سورم مرکو لوي سورنا نا برش والی لړګای منش تا نه باګر دا په ټوټو کې دا پاتې دي چې دا لړګای نه پاتې دي په خړای باندې غي زه چې دا شو مالمن نه وته په سړو وو سی په برشتان ته موږ دا فدرنګ سره پاتې ته ده ښا ککای دا خاص خروک شپه مل نند بال چې پاتې کیږي نند بال چې بي خو وای د کوچونه دي د وړ ماشومان خو جوړې نه دي نن د بال خو نه جوړې جماعت خوري شخه روپت خوري پای جو خوري چې وینا دا کله کله چې تاسو نن د بال نه شپې دا نږدې کرنا غونډو نه چې وځي په شاش په بیرو کې نه شاش په دې او دوی بری جادو رو بری مارو کائی دو رو بری چو شاش پانی بیسی بیچان نگو رو بری اینجا سا زمان تو چه داگا وڑا ما شمان چه دا وزیبات شخنر تلو بیدا کری که؟ وزیبات شما یا دی یستی در بیر من شما بینا نمی دیب چی یستی او دو تانو مارو کائی سارا پا خواه کرو بیدی تو بیدی تو مولا خاص خلای ما نشتا داشت ککای پاوال وقتی که چطو سروغ لی یعنی خارس خروب بو دیر بلاس شپید نه دل شی وی چې ما ور بو وای وځي وای او پان دې تم نه شتا چې تم لو یان یان تم بل گای نه شتا بل شتون م نه شتا دا نیو لای م نه شتا دا چې تر بای چا بو او دا لای م نه شتا دا پیزا دې شتا دې کړو دا وړه مشمون یعنی ګیان دې دغه حالت ته خفا نه دي چې د سر کې حالت دی دا غریب بای اخو هغه پرګنه یې غریب دا غس غریب بد او اچ شاوا می سره بي دبر لوس پر لای تا هغه دي پدن دادي ان جاي ته وته مونور ور کړی دي ما ته خو خو کړی دي دو او شا ا دا غاسه بشنه را لتا میش او ان جاست کی ته خپل سر کې زمري شخنه نه لري خدا خدای به ته منه انجان خپل مې دې بچي دي دغه باندې کې مجبور دي یار لاس پرې چې ساده ته پېنی ولي بم وسی روغه نه يم ته خېژم دې کلمې دې بچې دې تبا مې دو ورته جنګا وان دالې دې پروت دې تبې دې ورته ته خېژې دې او شا وې دې برا دوه چا شکا دې ته ریژې دې شا یعنی هغه وطن نه وڅ دل ته روغ نه جنگ نشته یې ساره مې مخصوص وې دل ته ها خپل کلی نه چته سر روغ نه ول ته جنگ ول ته بل ګرمې مخصوص وې او شا او دا څه کې ته مو ګورډو نه تور شوال ګورونه مې لچ کې په يرام شوال پېڅه او ومر تا ولې یې تا اوس به چې داګه چې دان دې په وسالي دې دې بیا وشته دي انجا تو غاب وو د شا او تاسو واز خپل کرنه به کر شوي کنه راکلې ول خلک به کر شول تاسو ډېر به پورا دي ها ډېر به پورا دي یو مې نه او تاسو ډېر وګلا چې په ګونه تا یو دې د بازار وته نه دې خپل به ګونه د غریبون ته یڅ باټې دې نه وکړې څه دې دلا بیا به شې دې څه بیا دې څه په ساده وای دې ګلې مړه دې فرندانیوالو نه يم پانی دنیا نا خو هر څوک زیل ارمان سرا خدایا اخر خاتمه مې کړې ما اي چا دې څه په کور کې ولا دې چا دا وام په کور کې ولا دې شا وسی نو برا تاسو ته برا دې برا دې نه پدې تاسو څنګه سره تیر کړو ښه دا چې روغو دای په بل سره جوړه چې پوری مورخلي دا لکه کومه دا کله چې تاسو کا درته له سامان څخه د نفوت نه وي ما نشتا لوړه غا ها نشتا خاتم شو سامان یې څه نه جوړو بده چې ساده بچې دي ها او انجا دې را تای په بل سره روپ کې ځکو نه کی ها سامان نه لوړه یعنی سامان نه مارسه پوت شي وي ها څه پوت یې څه نه جوړو او انده کله ورکو کاه نشته د چې موږ به دا وګ بار کو کوټار ته تاب داسې کوټه دی یخ وي کله مونږ دا یو کاس انځمنه لرګي منلې دي
چې مونږ پنځه منه لرګي ته وخلو نن مې ډېر ټلیفون مې ته وکړلو خو ټلیفون یې جګ نه کړلو کیدای شي څه مصروف وي نو که مونږ سره د لرګیو کې چا کوم ماک وکړلو پنځه منه لرګي منلی وو انشاءالله چې مونږ به تاسو ته هغه لرګي رورو دوستانو تاسو د دغې زړې بوډۍ مور خبرې واورېدلې واقعا ډېر دردېدلې دي ځورېدلې دي دا وړه ماشومان لباس پر هم هیڅ شی نه لري تخلي هم ورپورې دي خاص کارو که هم نه لري لکه دې چې خبره وکړله چې شپې مونږ کله کله وچه مړۍ وخورو یا په چی پرې مړۍ وخورو نو د بال مونږ د هغې د پرت شی نه لرو چې مونږ په هغې پرې مړۍ وخورو دا غریبون نه وي رغلي دي ورګون نه ورګون کې وي چې جنګ و سامان پرې ایښی دی کلینه ته نه پوتې دي وطن ته نه پوتې دی کریول ته نه پوتې دي داسې په خپل یوازې په سار باندې دروتلې دي بل د اسرې او بل داسې د امید ځای نه لري توسې سره کوماک توسې همکاری دی دوی توقع لري امید لري یوه ورور مونږ ته زنګ کړی وو چې پنځه منه لرګي مونږ ډېر کوو که نن مونږ ته هغه لرګي رسېدلې وای مونږ به حتماً دی ته هغه لرګي هم روړلې وای ډېر مې ټلیفون مې ته وکړلو شاید مصروف وي هیله ده که دا خپرونه وګوري هغه لرګي همداسې خلکو ته چې دی د بلولو څه شی نه لري په کور کې همغه لرګي مونږ دغې خلکو ته ورسوو نو که هغه لرګي مونږ ته ورسېږي مونږ به هم همدغې خلکو ته ورسوو بعض ورونو مونږ ته دا رښتنه روړلې دي کمبال غونتې کلاو دبال پټیون دي بعضې نارینه جمعې دي دغه چې دي نارینه اصل راخ دی او بعضې زنانه جمعې دي بعضې د زنانه پټیون دي د ژمي هغه چې مونږ سره چا کوم اخ کړی وو دی مو ډېر مستحق وګڼل ډېر مناسب مو وګڼل چې دی غریبانو د پټولو څه شی نه لري د ماشومان لباس هم نه لري کور کې زنناوې دي هغه زنانه لباس نه لري همغه شیان مو دوی ته روړل تر څو دوی مونږ په دې باندې ونځو دوی سره مې څوک ماک کړی وي ورونو نور هم ډېر داسې بېوزله خلک شته دردېدلې ځورېدلې خلک شته غریبان خو په هر کلي کې شته دا موږ منو غریبان ډېر دي ورونو یقین وکړئ مونږ په غریبانو کې غریب لټوو یعنی مونږ داسې یوه غریب چې هغه هیڅ شی نه لري هغه بیخي په هغه ځمکه باندې په خورو باندې ناست وي مونږ داسې غریب لټوو تاسو چې مونږ سره په هره برخه کې کومک کولی شئ په همدغې شمېره باندې تاسو مونږ ته زنګ ووایئ انشاءالله هر رقم کومک وي لرګي مو وي بستره وي کمباله وي په نغدې پیسې وي چې دغې خلکو ته هم مونږ ته دوای دپاره ویرکو بعضې ماشومان مریضان دي انشاءالله دغه خپرونه چې تاسو وینئ دا د هرې دوشنبې په شپه باندې دغه خپرونه تاسو په خدمت کې چمتو کیږي هغه کومک هغه مرسته چې تاسو یې مونږ سره کوئ نو تاسو د همدغې تلویزیون له لارې د تلویزیون په پرده باندې بیرته بیا خپل کومک کسئ چې مونږ یې همداسې خلکو ته رسوو همداسې بې وزلو دردېدل خلکو ته رسوو په هره برخه کې چې تاسو مونږ سره کومک کړلی شئ انشاءالله په همدغې شمېره باندې چې تاسو مونږ ته زنګ ووایئ مونږ به دغه مرسته کومک همدغې خلکو ته رسوو تاسو به تلویزیون په پرده باندې وینئ چې مونږ کومک هم نه دی ځایې بلکې همدغې مستحق خلکو ته رسېدلی دی کوم دوستونو چې مونږ سره په دې برخه کې کومک کړی دی هغه دوستونه هم خپل راخ ته وویني سامان دې وویني تر څو هم دوی ډېر خوشحال شي چې واقعیا مستحقو خلکو ته دوی دا شی رسېدلی دی نو دوستانو نور هم ډېر غریبان شته په دې خوست کې په هره برخه کې چې تاسو مونږ سره کومک کړلی شئ مونږ به انشاءالله همدغې خلکو ته کټ مټ رسوو نو د دغې خپرونې د کمرې په برخه کې هم د زیارت خان تخیل صاحب نه مننه کوم د جیت په برخه کې هم د محبوب وقار صاحب نه ځانګړې مننه کوم په ډېر ښایسته انداز باندې تاسو ته دغه خپرونه چمتو کوي که کوئ دا کومک چې تاسو سره چا کړی دی دا زنانه لباس دی ایوا بستره دو کمباله دو دا نن دبال دی و غیره دغه شیون دغه خلکو ته تاسو خامخا د ووې کوي چې تاسو سره پنځه وخته چې لمنځونه کړو ورته کړو ولې بینه ورته کړو دای پاکی دا دارای وای چې خاطرې زړه مطلبونه پرا کړې د اسمان یو خوبرې دې رکړې خوبرې خدای سره ځان په تبکې دای پاکی دا چې په زړه کې څه مطلب یې آی پرا کړې ولې نه ورته دا وبل نه ورته کړو چې دای نیسه راځي دا کو او موږ په دې ګډه پټاوی په ګډه مو ماړه وی نو بیا موږ دې دای ته دا ونه کړو دای به ته موږ دا ودی خیر دای کژوال می وړه تیر شي لخبغان سرا خدایا اخر خاتمه می کړی ما
دیر گناہ گار یا اللہ خالقا دار زلولا رمنا تم مہربانی ہلا دیر دا خلاصی دولا رمنا دیر گناہ گار یا اللہ خالقا دار زلولا رمنا تم مہربانی ہلا دیر دا خدایا آخر خاتمہ میکڑی ایمان سرا خیر دے کجوان میں وڑا تیر شیشی لخبگا رحمان رحیم کرم غفر نامنو بخاطر استاد تمام و انبیاء و خود زڑنو بخاطر استاد رحمان رحیم کرم غفر نامنو بخاطر استاد تمام و انبیاء ماتا نصیب کری مغفرت میل عسیان سرا خدایا